السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيزا الله كان هارت خبركم أو ذا وارم أجد يكتور توكي زمور تاتي دا ولس مشر عم تكذي وبارك يكتور خبري وكم زمور ولس مشر عم تكذي حاغة سري دي كي زمور أفغانستان جران هواد دا تور خاور أو بس تور خاور تخي بس بير خاور بدل كي أو بطرو ودروي ترمخة قردو وسي بطرو ودروي نو دیر د افغانستان هغه دشمنان چې حامد کرزی پسې دغه خراب ویډیو جوړوي لکه کارتوني شکل او داسې په نورو شکلو سره دی بد ګڼي، نو دا شکار نه دی. نو هیله لرم د هغو خلکو څخه چې دغه ویډیو جوړ نه کړي او دا شکار نه دی، او هغه څوک چې دا په یوټیوب کې شیروي دا هم شکار نه دی. او زموږ تاسې حامد کرزی او تاسې ټولو ته معلومه ده هغه د بل وطن ته ځي لاس نیسي فکر کوي او پیسې راوړي، او بیا هغه زموږ تاسې زړسوانده پاچا بیا ټولو ته ظالم ښکاري او رشوت خور ښکاري. دا هېڅکله نه شي کېدای چې دا وکړي. موږ تاسو ته دا ښه معلومېږي چې افغانستان مخکې څو کلونو کښې بېخي یو موټر هم په افغانستان کښې نه و. داسې موټران اوس وګوره ورو، افغانستان جنت غوندې ښکاري اوس فلحال و تېر وخت ته. نو هیله لرم چې دا ویډیو جوړه نه کړي او دا ښه کار نه دی. نو نو ښه وخت مو ولرم، خواهش کوم چې ستاسو وخت مې نه نیول. ډېره مننه ستاسو د کتلو نه د دې ویډیو څخه ډېره ډېره زیاته مننه.